سبل شانتی خسته د کنان خو چرته نه سبل شانتی خسته د کنان خو چرته نه یخ کلیا د یوسف د خاندان خو چرته نه سبل شانتی خسته د کنان خو چرته نه یخ کلیا د یوسف د خاندان خو چرته نه ګلابا په بڼو د سفر ستومانی ښکاری منیر صاحب ګلابا په بڼو د سفر ستومانی ښکاری زما د زړه په دشتو کې روان خو چرته نه ګلابا په بڼو د سفر ستومانی ښکاری زما د زړه په دشتو کې روان خو چرته نه او خبرې پېښور د سترګورو پیغلو خار دی خبرې پېښور د سترګورو پیغلو خار دی هلکه څومره ښکلی افغان خو چرته نه خبرې پېښور د سترګورو پیغلو خار دی هلکه څومره ښکلی افغان خو چرته نه یو چې شعر دی د خپل قوم د مینې زیږنده چینه ده چې شعر دی د خپل قوم د مینې زیږنده چینه ده لالیا تا غدر ویش روخان خو چرته نه سبل شانتې ښایسته د کنان خو چرته نه یخ کلیا د یوسف د خاندان خو چرته نه د مینې په مذهب دی همسفر یې کم کنه یو ښکلی رانه مخکې دی راهبر یې کم کنه څلور واړه رکعات رانه دوه سترګو کړه سهوه څلور واړه رکعات رانه دوه سترګو کړه سهوه چې دا مونځ بیرته مات کمه د سره یې کم کنه څلور واړه رکعات رانه دوه سترګو کړه سهوه چې دا مونځ بیرته مات کمه د سره یې کم کنه او ګناه ده که بیخي کافره کېږم خو پې نه مونږ کې یو ملا دی ګناه ده که بیخي کافره کېږم خو پې نه ملا څوک رانه خوله غواړي چې ور یې کم که نه ګناه ده که بیخي کافره کېږم خو پې نه ملا څوک رانه خوله غواړي چې ور یې کم که نه او ګلوخ راته د سترګو لاندې ستړي ستړي ګوري ګلوخ راته د سترګو لاندې ستړي ستړي ګوري ګیډي تړي د زلفو ور په سر یې کم که نه ګلوخ راته د سترګو لاندې ستړي ستړي ګوري ګیډي تړي د زلفو ور په سر یې کم که نه منیر صاحب یو راز راته جانان په مهذبه خوله ویلی یو راز راته جانان په مهذبه خوله ویلی خو ډېر مې په زړه بوج دی را بهر یې کم که نه یو راز راته جانان په مهذبه خوله ویلی خو ډېر مې په زړه بوج دی را بهر یې کم که نه او بیخي لکه یعقوب ورپسې هر سړی ړندېږي بیخي لکه یعقوب ورپسې هر سړی ړندېږي په دې ښار کې یوسف اوسي خبر یې کم که نه باچا دغه سړی د فرعونیت خلاف راوتی باچا دغه سړی د فرعونیت خلاف راوتی د زړه په سلطنت کې مقرر یې کم که نه نور څوک زما مغرور حسن ته پورته راښکتی خو یو درویش روښان دی مرور یې کم که نه